یواکی صدر تا کوم دا سړی زړه نوای وای یوا جنې بوا ولاړه د کورور نوای وای دې جنې متا ژړا کړه ویلې ما ګور آشنا کړه ته سما د ژوند خلا کړه وای وای اوزان سرا میں نور پا مینات لیلا اکڑا وائے وائے او ما ویل ورطا چی مینانا کوا ما وائے وائے دیر غریب یا مخپل زان نخورا و ما وائے وائے سبا می نکڑی چه خواروی دبرا دو خلکونو کاروی چه لکورا دار پا داروی وائے وائے اوی وارو ٹے چکڑم پیدا دا می روزگار وی وائے وائے او دے ویل چه زمان وارای وا خبر وائے وائے یا اللہ تن شم صبر دلائی دزڑ سر وائے وائے سلا دم رزا روے میں پسر اور کس وزاوے میں ہر مدام چی جڑاوے میں وائے وائے یا مالا مین راکڑا والے دردوے میں وائے وائے او ما ویل ورطا چی سوڑی لما نوائے وائے دیویل وقت میں نا تیری گی بلتا نوائے وائے چی دنوی نام آیارا پزڑ دیر آیا مخوارا زمس ویزڑ کرارا وائے وائے او هر وقت ناستا و مستا پا انتظارا وائے وائے او دا جنے و پجڑا چی کی سکڑا وائے وائے او دا زڑ راس خبر ٹولا ایخ کارکڑا وائے وائے او دا ایراتاو مکڑا ترغاڑا مویل بس نورا ما جاڑا غم کی نیتر نا ہم لاڑا وائے وائے پورا کوم بار مانو نا دستا وارا وائے وائے یا دا جنائے پا دی خبر اشوا خوشا لوائے وائے او لشکی راغ لدا حالاتو سپہا لوائے وائے چے پا غم دی زندگی وی چے دی خوارا دا زوانی وی بل پور چے وقت تیری وی وائے وائے او پا قسمت کے یہ لکل تنہائی وی وائے وائے او زندگی مو بس پا مینا تیرا والا وائے وائے غمگینی مو بالکل نا ظاہرا والا وائے وائے